ترن ورځې نو بیا هم څه نه شي نظر صاحب نو تاسو پر ذهن باندې آیا داس خوب نه وی چې ګډ جوړ چل وی دی افغانانو لپاره سکا بیا هم د لویو ګټو د تر لاسه کولو لپاره سکا نه یوازې په افغانستان کې بلکې په دې سیمه کې بلکې د اروپا او د شرقي او د غربي اروپا د دلته د ګډو ګډو او د هغو ګټو چې رښتیا هم سره نه وتی دي کنه آیا دا مسله خوب نه یواړي کبل هم لرم د بو او یو ځای نجيبه خور مونږ سره په لیکه کې دا مهرباني هم شری محترم بلی علیکم السلام ام شری محترم مهربانی شکر زنده باشی سلام برسه به همکاران سان ازمان مرزان سان علیکم السلام باید دو گفت نیزم در مورد که همین آرامی ها از اول هم گفته بودم که امن همین تعهد نامه نوشته نشه با آمریکا جنگ ها زیاد میشه گفته بودم کشتا زیاد میشه حال تکراری نم بکنم اما وفایم آمد یا خیر مجاهد نمیگیم این هر سینا را تنها مجاهد یک کس بود که مسعود بود که او ما پنچیری نیستم او قبول نکرده بود که اساکر امریکا را نمیخواهیم کمک تا میخواهیم بسته بود کلشان جمع شدن نامجاهدنا او را با کشتار سرورستا بود دیگه کسی را مجاهد هم نمیگم دیگه حال مردم ملت معززین استادان محترم و آدم های معظم جمع شدن برن به امریکا یه نامزد میشه کنن ما جنگ نمیخوانی کابسل خسر تو برادر ساکرت خالص بکش سار ساکرت بکش اندار زیاد کردی کشتار زیاد کردی انتحار زیاد کردی هیچ نمیخوایم جنگ نه روست کمک شداریم نه امریکا را خود ما خود ساخته میدانیم مردم افغانستان بسیار شعور غیرت دارد از این به بعد تعامل کردن نمیتونه که بله این جنگ این کارهایی که امریکا مانند شیطان عملی میکنه نه او بابایش خوب بود نه یه دونالد رو دونالد بشه و دیگه و روز هم از امریکا کده یک ذره غنیمت بود انتحار نبود مردم به انگان ها را دستار نکشته هستی که کشته شما فکر کنید در جنگ ها کشته در جنگ های مجاهد سایبا کشته اون راکت هم همه وقت میزد همه مجاهد میزد در سر کابل آمدن داخل شدن جنگ های اسلامی و جنگ های جنگ های جمعیت همه را کشتن بسیار کشتن خب. این ها از امریکا که روزی که آمد زیادتر کشتن فقط خلاصه از نامه نشته کنن خارج شو خارج شود هیچ دیگه اضافی نکنن خب. ما نمیخوایم تشکرم شیر محترم خدا حافظ تشکر بسیار زیاد حتما انشاءالله چه نظری سر به هم ساس پر تبصری بانی اخبالا تبصره ولداری دی ترون مخالف او دا باید امریکی سخه بگوطولی شید چه جگره نغوار و جگره باز کری او زواکون باید بو بوزیل افغانستان سخه پدی بانی هم ساس نظر بیالرم برای اک جمله میخوایم با امشری عزیز خود امشری میربان خود جواب بتم که اوباما در آخرین بیانیه که من حیث رئیس جمهور در امو بیانیه های ماهانه و سالانه که دایر میکرد خودش گفت که اگر از افغانستان و پاکستان و ایران و از این مناطق همین مخالفین دولت طالب و القاعده و همه چیز گم هم شوه 20-25 سال گفت اینجا جنگ ادامه پیدا میکنه مقصدش چی بود؟ مقصد امریکا ایست که جنگ تناب طالب نیست جنگ در مرور نیم قرن تقریبا و به یک حساب دیگه در مرور 20 سال جز روان و سایکولوژی مردم و یک سلسله جنگ سالارها شده حالا شما ببینین جنگ امریکا نیست که هر روز در شمال میبینین که 20 کش 30 تاره کش 50 تاره کش 200 کش 150 کش 10 تاره کش این به این معنا هست که جنگ و سایکولوژی جنگ تا مدت زیاد بعد از ایجاد صلح حتی صلح کامل هم تا حد و به شکل ادامه دارد ولی زمینه دوی برابر کرده نظری سه او خو اول است ببینین علت العلل یکی است موتر میاش تصادم میکنه یک آدم لنگ میسازه این خو علتش بود ولی بعدا خو آدم لنگ شد دیگه لنگ باز نمیتونه که پالوانی بکنه لنگ نمیتونه غریبی به شکل سابق بکنه عقل سالم خوب در بدن سالم است دیگه
عرض ما سر علتاو علت العلل نیست رازو بیرته ستاسو اصلی پښتنې ته چې زموږ په ضد خو به د دې اتفاق نه وي زه داسې فکر کوم چې په پښتنو کې دا متل شته چې وایي ملنګ ته د سپو سلا یوه ده دا دغه وي ملنګ چې راشي متعدد سپي ورته غاپي لیکن د دې تضادونه دومره ژور دي مثلا په غرب تضاد په اوکراین کې د مثال په ډول د لویدیځ سره نهایت شدید دی روسانو کریمیا ونیول او هغو اوکراین ته سترګې سرې کړې دي او په نتیجه کې داسې مثلا په عراق کې مثلا په سوریه کې د دې په جنګ کې مثلا په ترکیه کې چې تقریبا روسیا یې خپلې خواته کشي امریکا یې خپلې خواته کشي لیکن زه داسې فکر کوم چې په دنیا کې چې هر څه کوي د دې چې موږ ته هر څه سترګې نیولې وي پروا نه لري چې نیولې دي خو زموږ سوله د دې دواړو په ګټه ده ځکه افغانستان داسې یو هېواد و چې د روسیې د امپراتورۍ او د انګلیس د امپراتورۍ تر منځ کلونه کلونه یعنی تقریبا یو قرن یا اضافه تر هغه د عایق هېواد په حیث و عایق څه معنا معنا هغو دی جنگ جګړه دلته نه کول که دا ځای افغانستان روسانو نیولی وای په هغه وخت کې هم د انګریز سره په جنګ لیدی او انګریزانو هم ځکه نهوي چې د سټیبې د شوروي و د روسیې سره خصوصا د هغه وخت شوروي چې له هلته نه و پرابلم یې درلودی زه فکر کوم که افغانستان اوس هم یو عایق هېواد سي یو داسې هېواد سي چې د دواړو خواوو سره د ټولو ګاونډیانو سره سم اړیکې ولري دغه به د افغانستان د جامعې په ګټه وي اماده چې دا ټول ذهنونه دې ته اماده کوي لکه اوس چې موږ د استاد زدران صاحب نظر واورېدی لکه زموږ چې د خور نظر واورېدی جنګ په جامعه کې هر شی د دغه متوسط حد څخه باسي تاسو به ریل لیدلی وي په ځینو هېوادو کې دا د ریل ګاډۍ پر یو خط روانه وي کله چې د خط ووځي نو خو فاجعه منځته راوړي معمولا جنگونه معمولا سایکالوجی ناروغي معمولا اقتصادي ستونزې معمولا دغه حالتونه خصوصا چې دوامدار وي لکه زموږ د نیم قرن وي دا حالت د قضاوت د خلکو عینکې د مسائلو بدلوي یوازې نه چې د دولتو دا بدلوي د اشخاصو دا بدلوي نو ځکه زموږ په جامعه کې دغه رقم نظریات چې اوس وجود لري لکه د نجیبې خور یا د استاد ته چې وه دا یو طبیعي خبره ده دا به لا تر ډېره وخته دوام کوي او یو ډېر مدبر رهبر او مدبر دولت ته ضرورت لري اصلی دلیل یې چې ذهنونه پر دې مسئله باندې جوړ شوي هغه دا دی چې په ولسو کلونو کې خصوصا په شپاړسو کلونو کې چې تېر شوي دي او لسم کال هم د پوره کېدو په حال کې ده امریکا هغه ژمنې چې له افغانانو سره کړې وي هغه یې نه دي پوره کړې بلکې نه یوازې دا چې د پوره کېدو تر شل کې قدم اخیستی بلکې منفي لوري ته مونږ ورځ تر بلې ځو مثلا د ښې حکومتوالې مسله په 2001 کال کې هغه شعار و چې افغانان ورته لبیک وویلی ولې متاسفانه موږ د نن ورځې حکومت شاهدان یاستو چې اوس دوه سری حکومت ورته وایي حتی ځینې کسان خو اوه سری ورته وایي چې معاونین هم پکې شمیر او یو د اصلاحاتو ځانګړی استازی چې واغم هم پکې شمرل کېده ښه حکومتولي لاړه خرابې خواته مثلا د ترهګرۍ سره مبارزه په ډېر کم وخت کې طالب له ټول افغانستان څخه ورک شو ولې نن دوی په خپله وایي چې تر 49 یا تر 50% خاوره د طالب په لاس کې ده او په خپله د افغان حکومت له ادرس نه وایي چې نن په افغانستان کې 22 ترهګرې ډلې دي دلته وجود لري نو زه د یو طالب د ورکولو لپاره څخه راغلی یم اوس 22 نورې یا 23 نورې ډلې زه په افغانستان کې ادرسونه لرم او یا هم طالب د 50% خاوره ونیسي د نشه یي توکو د لمنځه تللو لپاره څخه بل دریم هغه شعار و چې رښتیا هم افغانان ترې کړېدل ګټه یې نه رسېدله اوس هم همدغه ډول ده ولې اوس تاسو وینئ چې کاروبار کوم حد ته رسېدلی دی په ټولې نړۍ کې افغانستان د دغې پدیدې لومړنی مقام ترلاسه کړی ده نو آیا تاسو فکر نه کوئ چې ذهن چې پر د امریکې پر مخالفت باندې را ایجاد شوی او جوړ شوی ده دقیق ده او صحیح ده ځکه چې د امریکا کړنې د دې سبب شوي دي چې مخالفتونه را وزېږي بالکل دا خبرې تاییدوم په یوه کې هم شک نه لرم لیکن یو بل نظر هم وینه په جامعه کې وجود لري هغه دا دی چې په هغه وخت چې حامد کرزی و دې جامعې ته راځي هر څه چې علتو بیا زه پر علتو نه درته غږېږم پر علت العلل هم نه درته غږېږم په هغه وخت کې په افغانستان کې یو دانه سرباز چې په اورای توپک وجود نه درلودي په هغه وخت کې مرحوم ملا صاحب محمد عمر په کندهار کې سم دمه پاچی کوله دا هغه ځای څخه په هغه وخت کې د پارلمان د شورا د ځوانانو د ټلویزیون د
د میډیا په نامه کوم شی وجود نه درلودی. په هغه وخت کې عکس اخیستل د سړي او د هغه چاپول ګناه وه، ځکه انسان باید هغه ته بیرته روح ورکړی وای، یوازې د تعمیر عکسونه چاپېدای سوای. اما اوس د عینې کار سره د عینې منفي اړخ سره، لکه وای په طبیعت کې چې وای هر شی خپل ضد زیږوي، په نتیجه کې ډېر پرمختګونه راغلي دي. دا ټول فقر او تربختي او هیروین او مخدره مواد او دا ټول شیان وي، لیکن په عین حال کې څوک سترګې نه شي پټولی دغه چې دا منفي راغلي دي. لیکن یوه خبره دا ده چې امریکا یا بل هیڅ هیواد، روسیا یا بل هیڅ څوک، دا خبره زه ډېر نه منم چې امریکا ویل دي چې موږ یو شعارونه وي. شعارونه دا دي، امریکا په خپل جامعه کې د دې مخه نه دی نیولې. مثلا کومه هفته ده چې په فرانسه کې تروریستي حمله نه کیږي، کومه هفته ده چې په انګلستان کې دا کوشش نه کامیابیږي، کومه هفته ده چې په سویډن او ډارمارک کې زه د دې حادثو شاهد نه یم. د دې خبره دا ده چې ولې همدغه د افغانستان په څیر چې هر ورځ هر ثانیه د مارک کمه ولرم، د افغانستان په چیر د افغاندار یوازې د امریکا کیسه نه ده، دا د افغانستان خپل د خلکو د عذاب او د سازمانو او د تشکیلاتو زبر دادر توام تا امریکا پریږده. موږ وایي سل رجستر حزبونه په افغانستان کې لرو، په دې سل یې نه حساب که پنځوس، پنځوس یې مه حساب که شل، شل حزبه خو به لرو، لس خو به لرو، دا نوي درصد یې ایسته که دا لس بیسره. ضرور نه ده چې اتمی به ټوله جمعیت و حزب اسلامي وي، دا درې جمعیت و حزب اسلامي و یو درې هم داسې پریږده، یو دوه درې پنځه خو به نور حزبونه لرو. اما ته ماته انصافا ووایه چې په دغه ټولو بدو وقایعو کې چې پېښ شوي دي، حتی په یوه ورځ د زنبق په چارایي کې پنځه سوه کسه زخمیانو مړي لرو، یوه حزب بې له دې چې خوابې بده سوي څه نه وایم چې خوشحاله سوي وي، یعنی وایي هېڅ سیاسي فعالیت ته موږ امادګي نه لرلې. نو موږ ولې یوازې امریکا، یوازې هغه خلک چې اصلا وای اور هغه بلیږي چې هغه ځکه وي چې اور پر بلیږي، ځکه هغه سوځي چې اور پر بلیږي. نو چې کله یو افغان حکومت، یو افغان حزب، یو افغان سیاست مدار ځان نه ګروي، نو څه به وکړي چې ټوله د امریکا څخه موږ دا توقع وکړو؟ دقیقا اوس همدغه مسله مطرح ده. نو په دې خاطر زه تاته داسې وایم چې عمده عامل هم د اسلام د نقطه نظره، هم د ډیالکټیک د نقطه نظره، هم د ماتریالیزم د نقطه نظره، هم داخلي عامل هر وخت عمده عامل دی. ستاره کور په تنظیم کې غټ عامل زه نه لرم، تی لري ځکه ته هلته ژوندی او فعال سړی یې، زه خارجي عامل یم د محیط په توګه، یعنی د جامعې په توګه. زه داسې فکر کوم چې موږ ډېر په خپل ډېر لږ کړي دي، او جیب مو ډېر ډک کړي دي، خبرې مو ډېرې کړي دي، عمل مو هېڅ نه دی کړي، هېڅ مو نه دی کړي، هېڅ مو نه دی کړي. یوازې مو شعارونه ورکړي دي، او کله چې بیا شعارونه هم راباندې ودرېږي، بیا یو د سوال ته ضرورت لرو، بیا نارې وو چې تا پلانکۍ امریکا داسې کوي، روسیا داسې کوي، پاکستان داسې کوي، ایران داسې کوي، امریکا بیا هم بس هغه دغه مخکنۍ خبرې ستاسو ته ځم چې زدران صاحب هم ورته تماس ونیوه چې ګویا روسیا پلمه لټوي. کدی روسیې د پلمې لټولو مسله دلته مطرح وي، څو مسایل د طالب او یا هم د ترهګرو د ملاتړ او د حمایې مسله مطرح کیږي چې شک را پیدا کیږي. تل افغانانو په دې ولسو کلونو کې ویلي چې د ترهګرو اصلي ځای افغانستان نه، بلکې لکرخې هغه غواړه هغه جغرافیه ده چې د پاکستان پر نامه یادیږي. او امریکا ومنله، امریکا هم دغه خبرې اوس تکراروي، جان مکن وایي، نورې وایي، حتی په ولسمشر، حتی نورو کسانو ویلي چې رښتیا هم د افغانستان ستونزه له پاکستان نه را جوړه ده. ولې هیڅکله هم هغه اقدام د ترهګرو د لمنځه تللو لپاره څکه امریکا اوچت نه کړه چې رښتیا هم دلته یو مسله تاسو هم بیا کولای شئ خپل نظر شریک کړئ. پرویز مشرف ویلي چې موږ د پخواني ولسمشر په وخت کې ځکه په افغانستان کې مداخله کوله او د افغانستان حکومت مو تضعیفوه، افغانستان ایران هغه ته هند ته ډېر ورنږدې شوی و. کنه مخکینۍ خبرې ته راځم چې امریکا وایي چې د ښې حکومتوالۍ لپاره زه افغانستان ته ځم،
تضعیف پاکستان دی افغان حکومت غوښتل، امریکا دی افغان حکومت پیاوړتیا غوښتل، یعنی مستقیما پاکستان دی امریکا پر ضد باندې دلته واقع شو، ولې امریکا هیڅ غږ ونه کړ پاکستان په مقابل کې. دوهمه ډیره مهمه مسله چې د شک تر حده پورې کیږي او د خلکو ذهنونه پر دې باندې جوړ دي، پخوانی ولسمشر ویلي چې شمال ته هلیکوپتر راځي او وسلې او مهمات او جنگیالي کته کوي دقیقا کنه. اوس هم همدغه مسله روسیا وایي چې په دې ځای کې پر دې ځای کې او پر دې ځای کې تنا روسیا نه بلکې والیانو دا خبر وکړه چې په دغه ولایت کې تورې الوتکې راځي او کینی وسلې او مهمات او جنگیالي کته کوي. اوس پوښتنه مطرح کیږي چې دغه هلیکوپتر دي چا دي؟ د افغانانو دي؟ که د افغانانو اوسي نو چاته چاته پیسې او چاته وسلې او چاته سلاح او چاته افراد ورلیږي؟ که د امریکې اوسي نو امریکا ولې دا کار کوي؟ که د بل هیواد اوسي امریکا یې ولې مخه نه نیسي؟ دا شکونه یې پر ځای نه دي؟ دا بالکل دقیقه خبره ده. زه تا ته وایم چې اوس موږ په جنگ کې راشکیل شوی هیواد یو، موږ فلج شوی هیواد یو. زه واقعا فلج شوی فلسوی په دې معنا دی چې په خواکه په ولسوالۍ کې د هلمند یا یو ځای جنگ و، اوس شمال ته د کندوز ته د ارق و خولې ته زموږ ډېرې غټې عدیسې مثلا دا اوس د چارهي زنبق خو د ارګ څه نه یم خبر چې څو متره ګیرې دي، دغه څه څونه ګیرې دي، د وزارت امنیت څه څونه ګیرې دي، یا د وزارت دفاع څه څونه ګیرې دي. موږ فلسوی هیواد یو، موږ باید قرار قرار د عقل او منطق پر اساس ورو ورو د یو جنجال څخه ځان خلاص کړو. کله چې ستا لاس تر ډبره لاندې سي ته نشې کولای لاس کش کې لاس بج وت سي. زه هم دا ټوله شیان غواړي، اما هغه څه چې نسته هغه یو صداقت په حکومت کې نسته. مثلا د سولې په باره کې زه درته وایم، اول زه تا ته د دوو کلمو د جلاوالی درته وایم ارزوم، او ټول دوستان ته من جمله هغه دوستان ته چې سوال وکي او استاد زدران ته کوم چې د امنیت کلمه او د سولې کلمه دوه جلا کلمې دي، دوه جلا ترمونه دي. امنیت هغه دی چې دولت یې په زور په قوت په بمباری په پولیس په ولچک په وهلو راولي، او سوال هغه دی چې انسانان یې په طبیعي ډول یو د خپل په مابین کې سره کوي. دا اوس دولت د امنیت لپاره پلان نه لري، زه به دا نه وایم، اما د سولې لپاره قطعا پلان نه لري. مثلا دولت داسې پلان لري، داسې سوال غواړي چې په ګټه وي. څرنګه؟ زه دقیقه دا خبره درته کوم، حدس نه وهم، اطلاعات مې د ارګ پر اطلاعات هم بنا دي چې سږ کال د اشرف غني پاچاهۍ کې یو سوال رالله د حزب اسلامي سره وسوله، او پر کال خو بیا اشرف غني باید یو پلان بل هم کاندیدېږي. هغه دپاره یو ګروپ لري، یو پلان لري، حتی پخوا یې اعتلاف کړی وو د استاد عطا سره، د ډاکټر عبدالله پورزید و، دا او دا د بل راتلاک دپاره. په هغه وخت کې به د طالبانو سره سوال وکړو؟ دا څومره ضعیفه خبره ده. یا مثلا د سولې دپاره دغه رقم باید یکول سوخ آمده راځه هر چیرې کوم، په داسې حال کې چې قطر په دې ملامتوي چې ولې طالبان ته دفتر ورکړی دی، خوښه دي چې ورکړی دی، ځکه یې ورکړی دی چې هغه عقل دی ستا سره خو به تماس کړي کې کوم دي ادرس په نامه خو به یو ځای وي. نو که چیرې ته پرابلم دلته لرې د قطر د لارې پاکستان ته صلاح نه دي، هغه بخښه طالبان ته صلاح نه دي تللی، خو خبرې سوي دي، اما دا خبره هم نه سي تحملولی. انتخابات قطعا نه کوي په دې پورې مربوط دي چې زه به تا ته یوه خبره دقیقه وکړم، د مشروعیت لپاره د نظام په غرب په شر کې اوس انتخابات شرط دي، یو کال بعد به قطعا انتخابات ونیسي. څه وخت کېږي؟ داسې نه چې نه کېږي، یو کال بیا دی، بیا په یو بانه ځنډوي او بل کال ته ځي، د جمهور ریاست انتخابات سره یو ځای کوي. داسې نه وایم چې نه کوي، یعنی دوه کاله بعد تقریبا پر دې وړه سوره د طالبانو سره نه غواړي. که زه نن ووایم چې زه د طالبانو سره د اصولي سړی یم، ولې باید دولت راته وایي چې یا ولو که نه وي، ولو که ضعیف وي، ولو که زه تاته وایم دا اوس چې کېدای شي زه د یو چا سره، د یو کندهار د سټیزن په حیث، د اروپا د یو سړي په حیث، د یو چا په حیث، د یو چا سره خبرې وکړم، مګر دولت یې نه پرېږدي. دولت وایي یا هغه سړی باید راسي د خاط په مهمانخانه کې کښېني او هلته کنټرول شي، او د هغه ځای یو کیمره د ځان سره واخلي، او یو $1,500 هم په جیب کې درواچي، بیا به نو ته ورسې خبرې به کوې، او د اخوا چې راسې بیا به نو ته راپور ورکوې. دا سوله نه ده، دا اجنتوري ده، دې ته اجنتوري وایي، دې ته سوله نه وایي.
دولت سواله نه غواړي که غواړي زه ستاسو د چینل څخه ورته وایم چې کېدای شي د وړوکي شي څه پوه شي زه به یو وړوکی عادي د دغه جامعې یو فرد یم چې هیڅ ډول دولتي وظیفه نه لرم او هیڅ کله بیا واهم نه خم زه غواړم کېدای شي چې بیا کړم دولت څه حق لري چې راته وایي نه یا راځي شي راځي راځي ول درته راځي اگر هغه دې ساده اک په خوله کې بمان درته اچي انسانان درته وژني او غواړي تر ارګ در واوړي په مظاهرو په جریان کې تا ولیدل چې څه لنډغور غورتله چې تر ارګ تر دیوالو ور واوړي دې ساده فکر کړی و چې هلته به رئیس جمهور راشي موږ به ورسو بالا به چوکیانې ور ماچې کړو د مثال په ډول زه تا ته وایم چې د سولې دپاره کار نه دي سوی اوس هم نه کېږي د سولې دپاره مثلا یو بل عامل چې هم دی برابرې هغه داري چې د ډاکټر نجیب په پخوانیو حکومتو کې چې مجاهدین و د سولې لپاره به همجانبه کار شروع په مزار کې په هرات کې په کندهار کې د طالب سره د 22 ادرسو سره د 50 ادرسو سره د سولې ادرسو سره اما اوس یا اوس چې په طالبانو کې کوم درس راغلی د سولې د شورا یو غټ ملا او معاون ویل چې ډېر بدکار اوسو چې دا رالی موږ به اوس د دوه سره خبرې کوو ولې د دوه سره نه کوي ولې د 50 سره نه کوي 50 میلیونه ډالر په انګلستان کې زه هم په هغه ورځ په هغه غونډه کې د دولت او اروپا د سولې د شورا د لپاره ورکړل غوښته مصرف کړل دوه مو درېم پلاټ سوال د دوه سره خبرې نه کولای زه هم د 50 سره ولې نه کوي د سولې سره ولې نه کولای مقصد په دې ټولو خبرو کې دا دی چې موږ ډېر د باسه هم و نه وزو زه چې هم د باس نورې کیسې هم ستا وخت مو هم سره لنډیږي خبره په روسیا بېرته راځو بلې دقیقا زه به پوښتنه مطرح کړم نظري صاحب دا چې روسیا خپل اجنډا او خپل موخې لري د بیا راژوندې کېدو لپاره او د سیمې کې د نفوذ د درلودلو لپاره او امریکا هم د روسیې دغه نفوذ د زغملو وړ ځان ته نه ګڼي او وایي چې ګویا دغه سیمه زما تر واک لاندې اوسي نو دلته ستونزه جوړه شوه افغانانو ته او یا هم ستونزه جوړه شوه دغه سیمې ته له کومو سیاستونو څخه باید مونږ بیلانس وساتو مخکې خو تاسو اشاره وکړه چې مونږ ونه شو کولای بیلانس وساتو ښه پر کوم سیاست باندې پر کوم ولاړ سیاست باندې مونږ کولای شو چې دغه بیلانس حداقل نسبي وساتو نه دا چې مکمل اول د روسیې په باره کې زبا درته وایم بیا د امریکا په باره کې درته وایم د روسیې په باره کې دولت ډیر بی تفاوت دی فقط منفعل ورته ګوري ورته خاندي ټوکي ورته کوي سترګې برګې برګې ورته کیږي اما نه د رد جرات ورته لري ستر علت دا نه ده وبخښه نظري صاحب ستر علت دا نه ده چې زموږ سیاست د امریکا په لاس کې ده دا هم صحیح دی اما موږ هم انسانان یو موږ باید رهبر مو وایي زه د جهان دوهم سړی یم نو کله چې عقل منځ راسي امریکایي توپ او روسي توپ باید منځ ولاړ شي یا حداقل یو لږ د منځ ولاړ شي مثلا زه تاته یوه خبره کوم درې کاله در مخه د اوکراین په دولت کې په خارکوف کې او په افریقا مات وویل ول موږ د افغانستان ته اماده یو موږ ایران ته جوړه کړې ده په اصفهان کې او ان ته موږ جوړه کړې ده د الوتکو په افریقا درکو زه متحیر شولم ما ټول مستند سو جوړولای ول ورسره د دولت سره خبرې وکړ 50 واره ما دغه دولتي مقامات سره منفرد خبرې کړې په ټلویزیونو کې مې ویل چې ات سړی د دغه جامعې چوي رهبر مو یوازې اقتصادي مشکلات ته نظر لري دا یو سړی یو ټلیفون نه دی راکړی نو زه ولار سم د ارګ دروازې ته ودرې رم اسکر توام رئیس جمهور غواړم هغه به رئیس جمهور څه کې ځم ولالته تیارې جوړیږي نو هغه څونه پر ما ملنډي وي او زه په خپل ځان څونه ملنډي وم د دې معنا دا ده چې دلته په جامعې کې کار نه کوي اوکراین د اتحاد شوروي دوام هیواد دی ولې موږ د اوکراین سره چې ډېر حالتونه لري د جنگ تجربې لري د سولې تجربې لري د روسانو سره تجربې لري د امریکایانو سره تجربې لري دا کارځای صاحب د خدای پاک سل کال ژوندې لري هغه چې فقط پر کریمیا حمله وکړله به له هیڅ ډول فکر څخه او د خارجي پالیسی چې د افغانستان ول ډیر شو کړ وړي وادونه ټوله غټه ته ځي که وړي وادونه غټه ته ځي خو موږ هم باید لاړ پټو اوس را لوي ته چې دا دولت وجه ته توجه نکړي او د امریکا په اړه کې تر ټولو غټه خبره اروپا ده موږ باید د امریکا سره هر وخت بلانس جوړولای شي هغه نه مور جوړولای شي نه روسیا هغه اروپا جوړولای شي اروپا باید اوس بهترین سیاسي بلانس دی او افغانستان باید خپل روابط ډیر ښه
فعال اوسره وسایت نظری صاحب یو مثال څو وخت مخ کې هند حاضر شو چې افغان ځواکونو تدرنی وسلی ورکړي کنه حتی په دې قرارداد تر حدا پورې هم ورسیدې ولې ډیر زر د قرارداد به تلغو شو او هغه دا چې پاکستان امریکا پر هند باندې وای فشار راوسو چې دا وسلی باید نه باید افغان ځواکونو ته ورکړي درنی وسلی اوس پښتنه دا ده چې د اوکراین مسله تاسو یاد کړه کنه چې دغه یو نظر و چې ګویا افغانستان د هم د الوتکو فابریکه دلته ولې اسناد از ماته ستخه اوس تاسو فکر وکړئ چې اصلي او ستر فاکتور چې دلته مونږ نه پریدي خپل د شمال لگاوند هیوادونو سره بیا هم له نورو هیوادونو سره د سیمې له نورو هیوادونو سره د نړۍ له نورو هیوادونو سره مستقیم روابط ولرو او راکړه ورکړه ولرو خصوصا په پوځي برخه کې او یا هم په اقتصادي برخه کې هغه دلته چې زموږ سیاست عملا د امریکې په واک کې پار ترتیب موږ کولای شو چې دغه د ضعفت هم استفاده وکړو مثلا که د روسیې سره موږ د روسیې سره په اړیکو په لحاظ موږ د امریکا سره ستونزه لرو د اوکراین سره د اړیکو په لحاظ یا د ځینو نورو هیوادو سره د اړیکو په لحاظ موږ دا ستونزه نه لرو ځکه اوکراین پخپله د روسیې ضد هیواد او غرب ته تر ټولو نږدې چې غرب ډېرې سترګې ورته نیولې دي په اصطلاح هغه هیواد دی اروپایانو او امریکایانو دا اوس کې تصمیم نیولی و چې په اقتصادي روش کې او په ټوله جهان کې اول اوکراین ته توجه وکړي نو ځکه د اوکراین څه موږ څه وغواړو یا څه ورکړو هغه به د دې معنی نه وي منتهزه یوه خبره ته کوم یو بل مثال هم وبخیر نظر کله چې د روسیې درې اړخیزه یا څلور اړخیزه ناسته او د صلح په اړه کنه موږ په ډېر ضعیف موقف کې حال ته ورغلو یعنی د موږ ته د ریاست تر کښې پورې هلته یو څوک ورغی کنه نو دا هم د دې ښکارندوی کوي چې د روسیې رول د امریکې لپاره څخه د منلو وړ نه ده یوازې دا خبره هم نه ده ما تا ته عرض وکړي چې د طالبانو سره یعنی د دولت عمده مخالفینو سره صلح د جمهور رئیس په اجنډا کې نشته اما دی به راته وایي چې یاسته راسه هیڅوک د ارګ تر شپېتو دروازو دته نور ځي لاسونه یې نور مچي پښې نور مچي چې بیا نو لکه د حکمتیار صاحب یو عریضه ورته وړاندې کړي او دته ووایي چې احکام باندې بنویس چې بیا ماته د دارالامان په ځای کې یو کوټه راکړه بیا به هلته زه خپل د تبلیغاتو او تشکیلاتو حالات راولم ځکه طالب د ملل متحد او د دولت اسایو په لحاظ د جامعې یو غټه فیصدي چې تر 50 لوړه ده په لاس کې لري او ځینې احزاب په دا موقف کې نه دي زما مقصد په دې کې دا دی چې دغه ملت دغه دولت که غواړي چې په آینده کې حتی په دې ملت ووایي چې موږ ستاسو رهبران وو دوی باید د ټولو امکانات څخه د سولی درا وستلو د بی طرفی د افغانستان د استقلال او د ملی اجماع څه معنا چې ډیر خلک او ډیر رهبران پر یو مسله باندې ډیر زیات مننه کوم نظر ته شکر ستاسو مننه ستاسو افغانستان دغه د قدرتونو بیلانس ته ډیره پاملرنه وکړي او د خپل د ګټې لپاره سکه ترې کار واخیست و متا یو خبره ده چې د جیب او قدرتونو ترمنځ بیلانس هم نو کې باید وساتي یعنی دا څه نه چې